یو نیول شوی موټر له شخصي ثابتېدو وروسته خپل اصلي خاوند ته وسپارل شو. هغه موټر چې د اسلامي امارت د ځینې مجاهدینو له لوري په دې ګمان نیول شوی و چې ګواکې د تیرې ادارې موټر دی، له شخصي ثابتېدو وروسته بیرته د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اورېدلو وزارت د شکایتونو اورېدلو معینیت له لوري اصلي مالک ته وسپارل شو. د شکایتونو اوریدلو او تصنیف رئیس مولوي راز محمد حامد په دې تړاو داسې وویل: د موضوع جریان خو یو څه داسې و چې حاجي محمد یوسف نورزی د حاجي محمد نادر زوی چې فی الحال د کابل ولایت د وزیر اکبر خان په سیمه کې اوسیږي، د یو عرده لانډکروزر موټر په رابطه د امر بالمعروف او نهي عن المنکر او د شکایتونو اوریدلو وزارت مربوط د سمع او تصنیف ریاست ته یو عریضه راوړه. د دوی په قول چې یو 2014 ماډل لانډکروزر موټر چې ټول مشخصات په غاریزه کې ثبت کړي وو، دا موټر زموږ نه دولت نیولی د اشتباه په صورت کې. مونږ یې غاریزه ثبت کړه. کله مې چې معلومات وکړل نو دغه یاد موټر د یو کشفي راپور په بنیاد باندې نیول شو. بیا مې دوی اسناد وکتل، اسنادو ته په کتو سره دغه موټر شخصي تثبیت شد او د شکایاتو معاینات د سمع او تصنیف ریاست ته تسلیم کړ. هغه موټر خپل مالک ته وسپارلی. ورته مهال د یاد موټر خاوند د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت مسؤلینو څخه د مننې ترڅنګ زیاته کړه: زموږ موټر تقریبا یو نیم کال مخکې زموږ د ډریور له خوا څخه بازار ته راایستل سوی و، او کله چې موټر بوتلی بیا موږ د خپل موټر معلومات وکړي او بیا مې موټر په ډیر تکلیف سره پیدا کړي. هغه مشکل په دې کې ډیر وخت یې واخیستی چې موږ موټر نسوی سره پیدا کولی چې کم ورګانو. بیا الحمدلله هغه مجاهدینو څخه موږ ولیدل، د هغو نمبر مې پیدا کړي. بیا رالو د افغانستان اسلامي امارت د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت ته او د سمې شکایاتو ریاست ته. کله چې مې دغه عریضه کېښوله هغوی پوښتنه راسه وکړل چې موټر مې څنګه موټر دی. بیا موږ موټر ورته وښوی چې دغه موټر دی، دغه اسنادونه دي. نو موږ خپل ټول اسنادونه مولوي صاحب چې د امر بالمعروف د شکایاتو رئیس دی شیخ مولوي صدیق الله صاحب الله تعالی د خیر ورکړي او جناب مولوي صاحب راز محمد چې زموږ سره په دې هلې وځلې ډېرې وکړلې، نو دې اسنادونه ټول وکتل. دلته دا شان یې ټول د شریعت په چوکاټ کې وکتل. موټر زموږ وختی، بیا دوی موږ ته تسلیم کړي. دا په داسې حال کې ده چې د یاد وزارت د شکایتونو اوریدلو معینت له لوري د روان کال لومړیو شپږو میاشتو کې څه باندې 1900 شکایتونه ثبت شوي چې له ډلې شاوخوا 350 شکایتونه حل او نور تر څېړنو لاندې دي.